سلامونه ملګرو، هیله صحتمند به یاست، خو په خیر وي. زه یم لپاره همدرد، تاسو ګورئ ټیکنیکل همدرد یوټیوب چینل. راځو د شاپی یو مهمه ویډیو باندې نن عملي کار کوو. څنګه موږ تاسو کولی شو چې د خپل شاپی سټور له ډومین سره کنیکټ کوو. یعنې څه معنا؟ اول راځئ تاسو ګوره همدغه سټور ده، په دې مو کلیک کوو، سټور مو راخلاص شو. کله چې موږ تاسو سټور دلته خلاص شو، په همدې سټور کې اوس که تاسو وګورئ دا پورته دغه ادرس دی، دا ولته یو ګډوډ نوم لیکل شوی د شاپی له طرف موږ ته راکړل شوی ده. په دې ځای باندې چې موږ کوم ډومین اخیستی کوم نوم مو اخیستی همغه باید دلته ولیکل شي. اوس موږ ډومین اخیستی ده صفحه انلاین ډاټ سټور مو اخیستی ده. اوس غواړم چې همغه ځل دې سره کنیکټ کړم، تر څو کله مو کلیک کړو صفحه دلته که ولیکو صفحه انلاین ډاټ سټور، موږ دا ولیکو چې انټر یې کړو، باید موږ ته همدا خپل سټور راته راخلاص کړي. اوس یې نه راخلاصوي، نو اوس په همدا ډومین راځو، دلته کنیکټ کوو. موږ تاسو رابسئ ډومین ته، سیټینګ ته، البته سیټینګ ته چې رالاست وروسته به راسئ ډومین به کلیک وکوئ. په ډومین په سیټینګ کې تاسو کلیک وکول، همدلته راځه به یوازې انګلیسي ته واړوم. همدا اکاونټ دی جرمني ده، جرمني لوکیشن مربوطه ځکه همداسې ښه دا وانه غوښتل. په دې کې چې یو نوی ډومین اخلي، نیو ډومین ده چې اخلي، او داسې د اګزیسټینګ ډومین سره موږ تاسې کنیکټ کوو. په دې باندې کلیک کوو، په دې مو کلیک کوو، دلته هم خپل ډومین نوم لیکو، صفحه انلاین ډاټ سټور، په همدې نوم باندې موږ تاسو ډومین لرو. ډومین اخیستی دی چې غواړم چې د دې خپل سټور سره کنیکټ کړم، په دې به کلیک وکړئ. ښه اوس به معلوماتو ته راشي، دا وګوره همدغه معلومات اوس ای ریکارډ ده او سینیم ریکارډ ده او ټیکسټ ریکارډ، دا معلومات په تو یوسئ و خپل ډومین چې دی په کوم پلیټفارم کې اخیستی دی، لایه کمپنۍ چې اخیستی دی، همدلته بیا کلیک. اوس مو ډومین چېرته اخیستی ده؟ په نیم چپ کې مو اخیستی دی، په نیم چپ کې چې مو اخیستی ده همدلته به راشي دا ډومین لیست ده. په نیم چپ کې ډومین لیست ته چې راغلی، وروسته به راشي په همدغه ډومین موږ اخیستی. ګوره صفحه انلاین ډاټ سټور په نام باندې اکټیو ده، 2025 کال د ډسمبر تر 28 پورې وخت لري. دلته به راشي په منیج باندې به کلیک وکړئ. په منیج چې کلیک وکول، له منیج وروسته به دلته راشي اډوانسډ ډینیس باندې به کلیک وکړئ. په دې چې کلیک وکول، دلته به راشي اوس کوم یو ریکارډ دلته موجود نه ده، رابسې په اډ نیو ریکارډ. دلته زیات ریکارډونه دي، خو لومړی ریکارډ به تو ای ریکارډ اډ کړئ. ای ریکارډ وروسته دلته چې ولیکئ، دلته به ولیکئ هټ دې ولیکل، دلته به آی پی ادرس راوړئ. آی پی ادرس له کوم ځای راوړئ؟ دلته به راشئ، ګوره په ای ریکارډ کې په نیم کې اټو د آی پی ادرس به ورته ورکړئ. دلته که دا انګلیسي ته واړوئ تر څو دقیق ورباندې ووایو. پر صورت دا آی پی ادرس به ورته راواخلئ. آی پی ادرس یې همدغه ده، دا آی پی ادرس به ورته راکاپي کړئ، رابسې اډوانسډ دلته به په والي کې به د آی پی ادرس ورته ورکړئ. دلته ټیټیل کې به څه ورته ورکړئ؟ 60 منټه ورته انتخاب کړئ او په دې ټیک مارک په کلیک وکړئ تر څو سیو شي، سیو چینجز، دا به سیو شي، دا سیو شو. بیا به راشئ اډ نیو ریکارډ ته، دوهم به کوم ریکارډ ورکړئ؟ سینیم ریکارډ، سینیم دا ده، دلته ګوره لیکل شوي دي. دویم ریکارډ څه؟ سینیم. په نیم کې به څه ولیکئ؟ په نیم کې به ولیکئ ښه هاش، دلته ولیکئ ډبلیو، درې واره ډبلیو. ټارګټ کې به هم دلته دا قیمت ورته راواخلئ، دا به راواخلئ، د کلیک کې راکافي کېږي، راکافي وکړئ، کافي شو. بیا به راشئ په دې ټارګټ دې ځای کې کنټرول وي کړئ، دلته به ټیټیل کې به چی ورته ورکړئ 60 منټه به انتخاب کړئ، راځئ وروسته به یې
سیو باندې بیا کلیک وکړئ. دا د سیو په دریم ریکارډ ده. بیا دا ریکارډونه همیشه نه وي. دا وګوره دا ریکارډ د دریم ریکارډ ټیکسټ ریکارډ. دا هغو کسانو ته راځي چې چا یو وارې د ډومین استفاده کړې بیا ځل لپاره چې هغه استفاده کوي او دریم ریکارډ هم بیا که دا تاسو د لومړي ځل لپاره دا پورته فقط دوه ریکارډه به ثبت کوي. بیا به راسي همدا شی دی ټیکسټ ریکارډ. ټیکسټ ریکارډ کې د هاست نیم چې ورو ګورو هاست نیم بیا بدل شوی ده. دا بدل څنګه چې ده default value current value black ده. new value همدا ده. new value host name همدا ده. value غواړي همدا value ورته کاپي کوم. ټیټیل ډیفالټ پرېږدئ. ډیفالټ اتوماتیک یو ځل بیا وریفای کنیکشن چک کنیکشن. شپېته منټه کې یو ځل بیا چک کوو چک کنیکشن. وریفای کنیکشن دا دا کنیکټ سو. ګوره ډومین از بینګ ریفایډ. همدا اوس دا مو ډومین کنیکټ سو. ګورو یې ترانزیټ ټو ته میسج کې چې شی لیکلی دی. دا ګوره once verification is completed the domain will be added the list below. the process may be take up to تر 48 ساعته تر دې مرحلې پورې چې ولاړې اوس مو ډومین کنیکټ سو تر 48 ساعته پورې وخت اخلي. اوس وریفای سو تایید سو نو اوس به ورچک کو. بعضې وخت ډېر وخت اخلي 48 ساعته وخت که هر وخت په کم وخت کې وریفای کېږي. صفحه انلاین ډاټ سټور کلیک کوئ مو فعلا 900 تر 48 ساعته وخت هلته لیکلي چې اخلي خو زیاتره وخت په کم وخت کې وریفای کېږي. په همدې طریقه تاسو کولی شئ چې خپل ډومین شاپی له سټور سره کنیکټ کړئ. په دلته راغلی همدغه کنیکټ ایگزیسټینګ باندې کلیک کوئ. لکه مخکې مو کلیک کړی اوس کوم تکمیل شو. دا وروسته همغه ډیټیلز دغه درې ریکارډ دلته راوړي. ای ریکارډ دلته راوړي، سینیم ریکارډ راوړي او ټیکسټ ریکارډ دلته راوړي. همدا ریکارډونه راوړي او سیف کوي. نور انتظار ورته باسي او اتومات کنیکټ کېږي. بیا له دې وروسته چې کله تاسو صفحه انلاین ډاټ سټور کلیک کوئ همدغه سټور به تاسو ته راوړی. فعلا نه ده لایف شوی ځکه هلته لیکلي تر 48 ساعته وخت پورې وخت اخلي. نو هیله ده چې دا ویډیو مو څه زده کړي وي او تاسو وکولی شئ چې خپل ډومین له شاپی سټور سره کنیکټ کړئ. کوم پوښتنه لرله زه خدمت کې ښه وخت ښه چارې. ویډیو ته کوم پوښتنه لرله ویډیو ته یې کمنټ کړئ. تر بل ویډیو په لاس سپارم. ښه وخت ښه چارې.